بسم الله الرحمن الرحيم تاسو د میډیا والا ډیره شکریا نن چې دا کوم شمولیتی پروګرام شو موږ سره نجی پټرول اسوسییشن پی کے بی ایس سی چې څومره نجی پټرولینګ والا دی هغه په پاسبان کې شمولیت وکړو انشاءالله دې سره پاسبان نور مضبوط شو او آئنده وخت کې به دا لکه دین دوګنی را چوګنی په طرف به انشاءالله دا په دې معاشره کې ځلیږي او د ظلم او د جبر ناانصافۍ خلاف به بھرپور کردار کوي. بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول خو زه ستاسو د میډیا والا شکریا ادا کوم. دا کم چې شاهجان صاحب موږ سره د خپل نجی پیټرول پمپس شمولیت وکړلو دی په موږ باندې اعتماد وکړو په پاس بانیانو باندې نو انشاءالله دې ته یو موږ ښه د عزت په نظر باندې ګورو او انشاءالله چې د دې سم مسایل وي نو انشاءالله دا په موږ باندې فرض دي چې د دې لپاره به موږ منډه تړلم وخو او یو بل سره به ملګرتیا کوو نو دې سره به دا کم چې نجی پیټرول پمپ دی نو دی به چې کم ناجائز دي سر کې نو انشاءالله دا غي تپوس به پاس بنان کوي د خیره. اس میں اگر دیکھا جائے تو زیادہ تر ڈرون مجھے نظر آ رہے ہیں تو کیا میسج دینا چاہتے ہیں آپ اس یوتھ کو پاسبان کے حوالے سے؟ میں پاسبان کے حوالے سے یوتھ کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ یوتھ جتنے لوگ بھی ہیں سب کو پتہ ہے کہ یوتھ انقلاب لانے والے لوگ ہیں تو یوتھ سے لوگ خوش ہوتے ہیں اس کا اسٹیمنا زیادہ ہوتا ہے ہم انشاءاللہ اس کو طریقہ دکھائیں گے کہ اس پلیٹ فارم پہ چلو اس پلیٹ فارم پہ چلو مگر اچھے طریقے کے ساتھ جو آئین کے مطابق ہو تو یوتھ سے ہم کام لیں گے اور ہم بہت خوش ہیں کہ انشاءاللہ یوتھ ہمارے ساتھ پاسبان کے ساتھ چھانا بشانا کڑے بھی ہے اور معاشرے میں جو ظلم ہو رہا ہے جو عکاسی ہے اس کے طریقے کے ساتھ ہم کام کریں گے اور انشاءاللہ یوتھ ہم اپنے آپ کے ساتھ چھانا بشانا چلائیں گے انشاءاللہ. میڈیا والا انتہائی شکر گزاری ہو چتا سرالے زمنگ پروگرام تھا بیا نن د پی کے بحثی دا خکل پروگرام شو زمنگا دا پاسبان فلاحی تنظیم رمبانی یونٹ تے دا غیف تے تاو شولا سو منا مرگرو چی منگ سر شمولیتو کو دا طول ناول خو آغوی تا مبارک باد بیو دا شاہ جان سیب زمنگا چی کم دا پی کے بحثی ارگنیزر دے چیف دا غا پا نگرانے کی نو دا طول ناول چی کم دے دا غا ہم شکریہ دا کو بل زمنگا دا پاکستان فلاحی تنظیم چی کم دا خدمت پا نم بانی آدی گی و دا خدمت دا پارا جوڑ دے نو دی پا شمولیت بانی الحمدللہ نن آغا نور ہم مضبوط شو او پاسبان پاکستان فلاحی تنظیم به انشاءالله د دې په دوک درد کې او د دې چې هر قسم مسئلې انشاءالله شانه به شانه به ورسره ودرېږو او د دې نه مخکې هم موږ د دوکې انسانیت لپاره د دنیا کارونه کړي دي او نن الحمدلله زموږ د پاسبان تنظیم مضبوط په دې شو چې الحمدلله دې کې چې کم دی تعداد کثیر تعداد سره چې کم دی ځوانان موږ سره شامل شلو نو په دې باندې موږ فخر هم کوو ولې چې ځوان کل چې کم دی دا د قوم سرمایه ده او انشاءالله د پاکستان دپاره د پاسبان دپاره به انشاءالله دی خپل کردار ادا کوي او د پاسبان د مخکې تلو دپاره او د غربه او د مساکینو د دې خو خدمت دپاره به انشاءالله دی موږ سره چې کوم دی خپل کردار ادا کوي او د پاسبان د تنظیم مخ په وړاندې بوزي انشاءالله. روډ پورې محدود دی او کنه تاسو نور هم برانچ څه دی؟ جی الحمدلله رب العالمین مونگ دا د پیکی بحاسی کوم پہلنے یونٹ دے او انشاءاللہ مونگ پٹول خیبر پختونخوا کے مونگ کوشش کو چار دے کہ زمونگ یونٹ کلوشی او مونگ وے ناگانیم کڑی دین انشاءاللہ پدیرا روان ہفتہ کی جے زمونگ مشر مونگ لا بیا آرڈر ور کی بیا زمونگ دے 100 کسانو شمولیت اشتا جی زہر شاہ صاحب پڑھیں گے سجاد وئی صاحب پڑھیں گے شاہ جان صاحب پڑھیں گے دی سرا سرا جدی نو ترجمان دے دی جی کم دے دا خوشحال بازار صدر جانس خان پڑھیں گے بیا دی کن دیر خخم مشاران پہ کی ہم موجود تھی دی سرا سرا جدی پاسبان یو دا سے قاضی شو سرا نن دا تنظیم سازی اوش والا او دا غیر سیاسی تنظیمونو خون دیر زیاد زکی چی دی دا غلطی مخنیوے کئی خور دلزاگ روڈ موجود یما دیر خوش شخصیات ما سره یو خواته بل خواته هم ولاړ دي دغه کګوري نو ډیر ښه شخصیت حاجی ظاهر شاه صاحب د پاسبان چې دی صوبایي صدر هم دی دی سره سره چې دی نو تاجرانو کوم د دیو شمار دی او کدی غاړه مونږ ځان سره ګورو د خوشحال بازار صدر مونږ سره جانس خان صاحب هم ولاړ دي ښه شخصیت دی اخلاقو نه ډک نن 6 ستمبر دی جی د دی اکلا دی سره به خبري اترې کو چې د دیو سخت وینا دا 6 ستمبر حوالے سره السلام علیکم حاجی صاحب. وعلیکم السلام من عرفان درانی صاحب الله دې خوشاله را خوشاله اوسې څنګه چې تاسو معلومه 6 ستمبر باندې مونږ دشمن ملک ته زمونږ افواج پاکستان او ته ځان خودلې او داسې زده کوب کړیو چې هغه نه پورې هغه
ایرکړی نه دی او نن روز مونږ ډیره په خوشاله باندې ډیره جوش او جذبي سره مناوو خپل فوج لا خیراج تحسین پیش کوو چې کوم مین دي زمونږ شهیدان شوي په کې هغې ته خیراج عقیدت پیش کوو او خپل مونږ تمام ادارو سره زمونږ د پاسبان پاکستان ارګنایزیشن چې څومره تنظیم دی انشاءالله شانه به شانه به ولاړي او آینده که کوم ملک داسې جرات وکړو انشاءالله مونږ دا نوجوان ټول به خپل فوج سره ولاړ یو. یقینا څومره نوجوانان دي دا ټول به مونږ خپل فوج سره ولاړ یو. مونږ سره دې ټایم د خوشحال بازار صدر هم ولاړ دي جانس خان دي سره هم خبرې کو. جی اسلام علیکم. جی وعلیکم السلام. نن جی 6 ستمبر دی د دې حق له سوې نه دا ټول ناول خو ستاسو ستاسو د ټیم شکریا ادا کوم. 6 ستمبر یوم دفاع پاکستان نن منګه ډیر عقیدت سره په جوش او خروش باندې چې کم دی مناو دلته زمنګ د پاسبان پاکستان فلاح تنظیم ځوانان راټول شوی دي او هغه شهیدانو ته چې کم دی منګه خراج تحسین پیش کوو خراج عقیدت ته پیش کوو چې هغوی د دې ملک دپاره د دې خاورې دپاره چې کم دی د خپلو ځانونو قرباني ورکړې ده خپل بچی چې کم دی یتیمان کړي دي او هغه بزدله هندوانو ته چې کم دی عظیم شکست ورکړی 25 ستمبر باندې هغوی یو بزدلانه حمله کړې وه زمنګ په وطن باندې زمنګ په دې خبر باندې او الحمدلله زمنګ پاک فوج زمنګ آرمی چې کم جواب ورکړی هغه د تاریخ په لمن کې چې کم دی منګه ټول یاد ساتو ډې ټولې دنیا ته چې کم دی پته ده چې ان شاء الله پاکستان فوج چې کم دی د دنیا بهترین فوج دی او زمنګ ځوانان چې کم دی خپل فوج سره ولاړي دشمن دی چې کم دی دا بالکل نه تسلیمای چې ان شاء الله پاک آرمی چې کم دی ځان نه دا د پاکستان هر ځوان د پاکستان هر بچی چې کم دی د خپل پاک فوج سره شانه بشانه ولاړ دی پاکستان زنده باد پاک فوج پاینده باد مننه جی.